السلام علیکم، زه مرشد خان. تاسو ګورئ جاب ډاټ پی کې. تاسو ته څنګه معلومه نه تاسو زه نوی نوی جاب راوړم. نو نن چې تاسو ته ما کوم معلومات راوړي دي، هغه د ما د 1122 باره کې دي. دا مخکې څو ورځې مخکې په 5 تاریخ اناؤنسمنټ شوی چې د 5 تاریخ نه بعد به 15 دن کې دننه دننه تاسو د دې فارم سبمټ کوئ. نو د دې فارم چې کوم دی، تاسو په دې سکرین باندې ګورئ، د دې فارم چې کوم دی ایکسټینډ شو، لاسټ ډیټ چې کوم ایکسټینډ شو هغه 28 ستمبر شو. نو تاسو ته ډېره خوشحالي خبره چې چم اپلای نه کړی، نو دې کې تر زر اپلای تر لاسه کې، او لاسټ ډیټ چې کوم دی 28 ستمبر دی. نو تاسو زما دغه چینل دغه سې نورې ویډیوګانې لپاره لایک کې ان سبسکرایب کې او شیر کول هوئ مه هېروئ. ډېره مننه ستاسو د کتو. الله پامان.